بسم الله الرحمن الرحیم رزو لیسن 13 of اکسل 2013 دیارلسم نمبر درس نن تاسو کوم د سٹارټ کوو هوم ټاپ سٹارټ کوو خاص ځکه په هم تاسو کوم د فایل مینیو ولوسله سیدا نن راځو چیرته هوم ټاپ ته راځو هوم ټاپ کې موږ تاسو راکنه چې د ګروپونه د مختلف قسمه ګروپس پکې دي دا ګوري د هوم ټاپ د مکمل د ریبون دی ریبون کې ما سره څه لکنو ګروپس لري خلک کلیبورډ ګروپ فون ګروپ تر ایډیټینګ ګروپ پورې نن موږ تاسو لکنو کلیبورډ ګروپ باندې چې کوم تاسو اول کار کوو کلیبورډ ګورم تاسو په ورډ کومه باندې کار کوي چې کوم چې تاسو کاپی یا کټ کو چیرته زی کلیبورډ ته یعنی ټول هغه شیان چې هغه تاسو کټ کو یا کاپی کو چیرته زی کلیبورډ ته زی کلیبورډ کوم د څنګه دی د الماری شکل لري څه قسم ګول ته ماتر کوم دی مطلب چې مختلف قسمه کمانډز پکې دي راځم تاسو اول څه کو پیسټ باندې کار وکړه د پر ایگزامپل کوم لکه چې نیم د ټایپ کوم چې جاب د ټایپ کوم چې سالری پر ایگزامپل فیلډینګ مې وکړل د نیم شکل چې کمیشن ټایپ کوم چې ټوټل پر ایگزامپل دغه کسو تم چر څوک د ماسره پر ایگزامپل اسد د جاب چې ټیچر د ماسره څومره سالری اخلي کدومره سالری اخلي دومره کمیشن دی جمع کړه ایکوال سالری جمع چې لکه کمیشن سیدا لاندې باندې څوک د اپلای کوم خګوره د مې څه کله لاندې باندې اپلای کول د ټایپ کوم لکه څوک د ماسره احمد دی چې د ماسره منیجر دی څومره سالری اخلي کته چې 2000 سالری د 1000 روپۍ کمیشن دی سیدا ټوټل ماسره کوم دی 3000 روپۍ شولې بل پر ایگزامپل زاهد د متاثر او تم چې ماسره آی ټی دی پر ایگزامپل دومره سالری شو متاثر او دومره کمیشن ټوټل پر ایگزامپل دومره شو دا ملک څه کوم مکمل سلیکټ کړ او دې څه کوم یو د مشخص بارډر ورته کوم تاسو څنګه شي مشخص شي راځم دا څه کوم لکه کاپی کوم څه کوم کاپی کوم اوس ګوره ما سره څنګه چل شو ډایرکټ پیسټ کمانډ څنګه شو فعال شو ګوري دا ډیم حالت دی کوم حالت دی ډیم مین غیر فعال ولې بعض کمانډونه بس څنګه دي ضرورت لري څنګه شي یو مشخص اکشن تر سره شي خاطر مې لکه کاپی کې کوم ته پیسټ کوم لکه کلیک کړئ منوس ګوره یاد کې ساتي موږ تاسو کوم دي دوه قسمه پیسټ دي څو قسمه راي دوه قسمه یو سیمپل دی یو پیسټ سپیشل دی لکه سیدا لکه په دې کلیک کوم څنګه چل شو ما سره مستقیما څنګه شو پیسټ کړل شو وای چې نه پیسټ سپیشل لکه غواړم څه غواړم پیسټ سپیشل څه قسم ګوره ز په دې بکلی وکم الکه سمې پکار دی ګوره مستقیما څه کې درته پیسټ کوي کلیک کړئ باندې ما سره راغی کنه ساده پیسټ راغی کوي داس نه ویلکه او تم سو کله کا پیسټ کرا تاسو مې پکار لکه فارمولا مې پکار ده ګوري بعض وخت تاسو څه کوي فارمولا اپلای کړل دا ګوري ما کوم قسم فارمولا استفاده کړی دا جمع فارمولا چې لکه نو د جمع فارمولا ګوري تاسو کوم لکه ټایپ کوم چې پر ایگزامپل زر جمع کڅو سره لکه 2000 سره تاسو کوم مدریګم تم سو کله کا کاپی کرا ته چی کا کنټرول سی کاپی می توخ سره تاسو کوم لکه پیسټ کوم څه شمه په کار دی لکه پیسټ سپیشل تر سم فارمولا پیسټ کا کلیک کړئ باندې ډایرکټ سره راغله ما سره 3000 راغله خبر راز وای چې دا قسم یو لکه سمې په کار دی او فارمولا ان نمبر فارمټ مې لکه په کار دی بعض اوقات تاسو پر ایگزامپل څه کله کا او تم تاسو کا امدا سی دی دا مې لکه څه کو اپلای قسم په کار لکه او تم چر په دې باندې کرنسی اپلای کا ګوره کرنسی ور باندې اپلای شو کنه دا کاپی کوم لکه پیسټ کاپی کراته دلته څه کماته پیسټ کا سمې په کار دی لکه فارمولا هم راوړه او د دې فارمټ هم راوړه فارمټ شي دی ډالر ساين دی کنه نو څو کله لکه سمې کار لکه فارمولا ان فارمټ کلیک اور باندې څنګه چل شو هم فارمولا راوړه هم یم دې سټایل راوړ چې ډالر ساين دی چې د ما سره ډالر ساين دی بیا راز ور پس لکه سمې په کار دی تم چیرې سو کا کیپ سورس فارمټینګ بعض اوقات تاسو مطلب څه کوي ګوره ورته د لکه ما سو کړل یو ویډیو کاپی کړل کوم د لکه ما سره پر ایگزامپل تم چیرې دا ویډیو د ما سره کنټرول سی څه کوم لکه دینه کاپی اخلم کنټرول سی کاپی مې کړل لکه دلته څه کوم پیسټ کوم لکه سمې په کار دی پیسټ کړه چې کا سورس فارمټینګ کلیک کړئ باندې اوس ګوره دا ما سره چی شول سورس فارمټینګ په شکل باندې راغی کوم قسم چاول دی دلته ما سره څنګه شو په هغه شکل باندې پیسټ کړل شو اوس ګوري ورته ما سره کوم نمبر نشه ټایپ کوم لکه دې کې دا نمبر ټایپ کا اوس ګوري ډالر ساين سره راځي نه کنه ځکه دې کې ما سره کوم دی ډالر ساين نه دراغلی هغه سورس فارمټ څه کو فایل فالو کو بیا راز ور پس دا لکه څه کوم کاپی کوم کنټرول سی دلته څه کوم مدریګم سمې لکه په کار دی ما ته پیسټ کچې لکه نو بارډر بعض وخت تاسو داسې کوي ګوره دا مې پر ایگزامپل څه کلمې جوړ دا مکمل څه کوم لکه لیمن جوړ مخه دا ختم کړي ځنه او دا څه کا پر ایگزامپل ته ودرېګم دا مې څه کاپی مې کړ ګور دا اوس بارډر لري دلته شیټ 2 اخلم دلته ودرېګم سمې لکه په کار دی نو بارډر کلیک کړئ باندې نوښت راغله خو بارډر ور سره نشته دی ځکه ما ته چې نو بارډر یعنی بارډر ور سره مراوړه خاطه وای داس نه ویل کا سم په کار دی کیپ سورس کالم وذ بعض وخت داس چل کی ګوره پر ایگزامپل تاسو څه کوم مطلب ستنګ کړ ګوره سمې څه د دې دا سایز څه کم کړ ګوره د کلمونو سایز ما سره کم شو کنه نو دا څه کوم لکه کاپی کوم دغه ګوره دا مې څه کو کاپی مې توخصله کاپی چېرته لکه پیسټ کړل ته پیسټ کراته ګوره پیسټ کومه سو کله کا
پیسټ کا راته په کوم شکل باندې کالم مې کلیک کړی نو ګوره څومره چلته ما کوشنیر کاپی کړی څنګه شو ما سره دلته په هماغه کوشنیر اندازه باندې پیسټ کړلی شو ښه بیا راځو لکه د خپل لیست راځم لکه دا مې څه کړه کاپي مې ته واخیستله ښه کنټرول سی کاپي مې کړ راځم چېرته لکه پیسټ کا دلته لکه څه وایي ماته ټرانسپیرنس دا لکه څه کار کوي ګورې ورته دا مې پر ایگزامپل ما څه کړه لکه دا سره واخیستل ښه ګوره کنټرول سی دلته ودرېږم لکه څه که ماته پیسټ کا کوم شکل باندې لکه ټرانسپیرنس باندې څه وشو لکه ګورې کوم شی چې په رو باندې و چېش ته لاړو کالم ته لاړو ګوره دلته اوس ما سره څنګه شو کالم په شکل باندې راغی افقي و چېش ته لاړو عمودي حالت ته لاړو دې ته ویل کېږي ټرانسپیرنس ده ټرانسپوز ښه راځو ورپسې لاندې بله لکه څه وایي چې پیسټ ویلیو بعض اوقات تاسو مطلب څه کوي ویلیو درته پکارېږي څه قسم ګوره دا مې لکه څه کوي یو عدد مې راواخیسته دا اوس ګوره یو عدد دی یو نمبر دی کنټرول سی کوم ځای کې لکه پیسټ کوم دلته پیسټ کوم څه وکړه ماته لکه پیسټ کا څه شی ویلیو پیسټ کا کلیک کړه دې باندې څنګه چل شو ما سره صرف نمبر یې راغللی ښه ته وایي داسې نه وي لکه څه قسم اوسي دلته ګوره ماته څه وایي ویلیو ان نمبر فارمټینګ ګوره ورته دا اوس مشخص فارمټ لري که نه چیرې ډالر ساین هم ورسره ځي درې خانې جوړ شوی هم دی او دوه خانې اشاریه هم لري دا لکه څه کومه کاپي کوم ګوره کاپي ته واخله دلته څه کا پیسټ کړه ته په کوم شکل باندې ورته یم چېرې زما څه پکار دی لکه کلیک کړه دې باندې اوس ګوره هم یې نمبر ویلو ورسره راغله هم یې هماغه سټایل ورسره راغی ښه دا شکل ستاسو پکار نه شو وایي چېرې څه کومه لکه ویلیو ان سورس فارمټینګ صحیح ده په کوم شکل چې ما کاپي کړی په هماغه شکل څه که ماته پیسټ کا ښه راځو بیا پیسټ باندې کلیک کوم لکه دلته ماته څه وي چې لکه څه دې پکار دی فارمټینګ مې پکار دی ګورې دلته پر ایگزامپل څه کوم دې ځای ته مطلب یو سټایل ورکوم ښه ګوره څه قسم لکه دا قسم سټایل ورته ورکړه ګوره یو کالر یې واخیستو که نه او د نویشترنګ هم څه کومه سور کومه نو دا څه کومه لکه کاپي وستېخلم کاپي مې ته واخیستل د څه کومه پیسټ کومه لکه څه مې پکار دی ورته یم چېرې پیسټ کا راته چې مې پکار ده لکه فارمټینګ مې پکار کلیک کړه دې باندې اوس څنګه چل صرف ما سره فارمټ راغی په دې کې زه اوس لکه نمبر ټایپ کوم ګوره ټایپ مې کړه پکې دومره انټر کړه ډایرکټ څنګه چل شو هماغه سټایل ته چینج شو دوه خانې اشاریه او درې خانې جدا کېدل او ډالر علامه ورسره راتلل چې ده ښه بیا لکه راځم دا څه کومه کاپي کومه کاپي مې ته واخیستله دلته ودرېږم لکه پیسټ کوم یې څه وکړه لکه ماته څه قسم لکه پکار دی پیسټ لینک په شکل یې ماته څه پیسټ کړه کلیک کړه دې اوس ګوره زه په دې کې لږ چینجز راوړم ښه پر ایگزامپل دا مې څه کړه لکه ورته زیات کړ ښه دومره مستقیما څنګه شو لکه دا هم چینج شو که نه دا لکه چینج کوم ګوره دومره دا ویلو چینج شول ما سره که نه ډبل کلیک ور باندې وکړه مستقیما څه کېږي لکه دغه دلته ډایرکټ درته څه کېږي دغه چینج کېږي ګوره دا هم 11,000 دی دا هم 11,000 شو ما سره سیده دې ته ویل کېږي پیسټ لینک یعنې که په سورس کې مې چینجز راوسته دا هم څه کا ما ته پیسټ کا په هماغه شکل باندې یا تغیرات پکې راوړه ښه دا لکه بیا کاپي ته اخلم کنټرول سی او راځه ورپسې چېرته لکه دلته راځه څه مې پکار دی لکه ورته یم چې پکچر په شکل یې ماته پیسټ کا بعض اوقات تاسو غواړئ چې ستاسو په لیست کې په اسانۍ سره تغیرات را نه شي نو څه وکړه پیسټ از ا پکچر اوس ګورې کلیک کړه دې باندې ما سره کوم شکل ته لکه لاړو ګوره پاس ته راغله ما سره پکچر ټولز اوس ګوره په اسانۍ پکې تغییر نشي راوړلی تغییر پکې راځي خو په اسانۍ پکې تغیرات نشي راوستی لکه پکچر په شکل بدل چې باندې بدل شو پکچر ته اوس ګوره ورته ډایرکټ ورته یو بل ټب راغلی ګوره دا اوس ما سره چې شو پکچر حالت ته چینج کړی شو ښه دا ختموم لکه زما په کار نه دی بیا راځه ورپسې لکه وایي داسې نه وي لکه څه قسم مې پکار دی لینک پکچر کلیک کړه دې باندې اوس ګوره ما سره پیسټ شول د مطلب د چینجز راوړم ښه دې کې پر ایگزامپل ما دومره چینجز راوستل مستقیما ته څه کېږي تغیرات راځي پکچر حالت ته لاړو خو پیسټ از ا لینک په شکل باندې راغی ښه بیا لکه دې نه کاپي اخلم ګوره کنټرول سی کاپي مې ته واخیستله څه وکړه ماته لکه وایي چېرې پیسټ سپیشل ته راشه کلیک کړه دې باندې اوس ګوره اما خبرې پکې دي وروره بیا هغه چې ما سره هغه د یو ګرافیک په شکل باندې و دا چیرې ما سره ټیکسټ موډ کې دي ما ته څه ویل لکه ګوره دا پیسټ سپیشل په دې شکل باندې دی ښه دا مې لکه څه که مکمل دا ختم یې کړل دې نه دا څه کومه کاپي کوم دې نه کنټرول سی اوس ګورې دلته مطلب زه کلیک کوم یا دلته راشه ورپسې ګوره پیسټ سپیشل دې ځای نه هم راځي یا یو کار وکړه لکه دلته څه کلیک وکړه څه لیکلي دلته ما سره پیسټ سپیشل اما خبره پکې ده په دې کې وکړه چې سپیشل اوس ما ته لکه څه وایي ګوره ما خبرې پکې دي چې آل مکمل ته غواړې چې پیسټ شي ورته یم بلې مکمل غواړم کلیک کړه دې باندې څنګه چل شو مکمل راغلل کنټرول زیډ پریس کوم ورپسې ته یم چېرې مکمل زما په کار نه دي پیسټ سپیشل ته لاړ شه څه وکړه صرف فارموله مې په کار ده لکه څه قسم ګوره اما خبره پکې بیا راغله ګوره دا څه کومه زه کاپي کومه کنټرول سی دلته پیسټ کول غواړم چېرته دلته لکه مکمل زما په کار نه دي صرف فارموله مې په کار ده ګوره دلته موږ ته څه ولوسته که نه چې فارموله دې ځای نه هم ته کولی شي مطلب ورته چېرې زما څه په کار ده فارموله مې په کار ده کلیک کړه دې باندې ټایپ کړه پکې نمبرونه اوس ته کولی شي نمبر هم پکې ټایپ کړي دومره جمع دومره مستقیما څه کېږي ما سره هلته نمبرونه څه کېږي ډایرکټ مطلب جمع کېږي نو ته هلته مطلب کولی شي څه کړي مختلف قسمه اپریشن ترسره کړي ګوره دا مې څه کړه کنټرول سی دلته څه کوم مطلب پیسټ کول غواړم نو راځه ورپسې چېرته پیسټ سپیشل ته راشه ګوره ما خبرې دي ویډیو ته